ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د نن ورځې تازه لنډو مهمو خبرونو ته. پیل له پخواني ولسمشر حامد کرزي کوو. پخوانی ولسمشر حامد کرزي وایي چې په هېواد کې روان وضعیت بدلیدونکی دی او ډېر ژر به په دوحه کې د سولې جدي خبرې پیل شي. امرالله صالح وایي افغان ځواکونو د خلکو په ذهن او زړونو کې ځای خپل کړی دی. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي اړینه نه ده چې طالبان څوک دي، هغوی دښمن دي او له منځه وړلو لپاره باید له ټول توان څخه کار واخیستل شي. عبدالستار میرزکوال د کورنیو چارو وزارت وایي چې سرپرست وزیر جنرال عبدالستار میرزکوال نن په خپل کاري دفتر کې د ملي پولیسو د ځانګړو ځواکونو افسر میرویس د دې له امله چې په هرات ولایت کې موټر بم شنډ کړ نوموړی وستایه. سیمهییزو ارګانونو خپلواکې اداره وایي چې د دې ادارې په وړاندیز او د ولسمشر د حکم په اساس مراد علي مراد د دایکندي او طاهر ظهیر د بامیانو د والي په توګه وټاکل شو. د خوست د ولایتي شورا وکیله زهرا جلال خوشي شوه. د هغې زوی ایوب جلال په فیسبوک کې لیکلي چې د سپین ږیرو په منځګړیتوب مور او ورونه د طالبانو لخوا خوشي شول. د راپورونو له مخې چې دوی نن سهار لوګر کې طالبانو ښکته کړي وو. عدلیې وزارت وایي چې په وروستیو شپږو میاشتو کې د نړۍ مختلفو هېوادونو 10 تنه اوسېدونکو ته د افغانستان رسمي تابعیت ورکړی دی. محسن داوړ پښتون سیاستوال محسن داوړ ویلي د طالبانو په حق کې د پاکستان د ولسمشر خبرې پر افغانستان د برید معنا لري. هغه زیاته کړې کله چې امرالله صالح پاکستان د ترهګرو ملاتړی هېواد یادوي اسلام آباد پرې خفه کیږي. ولسمشر عارف علوي بیا د افغان دولت د وسلوالو مخالفینو ملاتړ کوي. غلام حسین بابک د عوامي نېشنل ګوند او د پاکستان د ولسي جرګې غړي سردار حسین بابک ویلي پاکستان د یو مسلمان خپلواک افغانستان تباهي غواړي. دا د پاکستان مسلماني ده او وروستی خبر دا دی چې د عراقي رسنیو د راپور پر اساس له ایران څخه دغه هېواد ته د وارداتي برېښنا 2 ستنې په ماینونو الوزول شوې چې ورسره د دیاله ښار د ډېرو سیمو برېښنا پرې شوې ده. عراقي چارواکو یې پړه پر داعش اچولې او ویلي دي چې له دې وړاندې هم دغه ډلې په ځینو سیمو کې د برېښنا پایې په ماینونو الوزولې دي. په هر حال دا د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه تر بیا ستاسو شوپړ ته راځم په لیوه بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.